أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لنزكونكو دجمان سرسم نن دي لسم فصل إخصائي موضوع دا فدي فصل لمري درس كبتاستا دي إخصائي عروان عمومي معلومات دا كرم چي إخصائي علم لغتاً أو إصلاحي دول صدول تعريف لري أول دا چه دي إخصائي كلمة دي وي يوناني كلمة ستيتس سخة أخصر شوي دا چه پا لغت كي دي بيان حالات او دولت په معنا ده چې دغه یوناني کلمه د انګلیسي کلمې سټیټ سره مطابقت لري کوم چې په انګلیسي کې د دولت معنا لري په لغوي ډول د اخصائي کلمه د یوناني کلمې سټیټس څخه اخیستل شوې ده چې معنا یې بیان دی حالت دی او دولت دی او دغه سټیټس کلمه چې یوناني کلمه ده د انګلیسي کلمې د سټیټ سره مطابقت لري یعنی مفهوم یې د سټیټ کلمې سره یو شان دی چې دغه سټیټ کلمه بیا په انګلیسي ژبه کې د دولت معنا لري یعنی دا یې لغوي معنا وه اخصائي ته ځکه دغه نوم ورکړل شوی دی چې د اخصائي مربوط کارونه د دولت یا حکومت د کارونو څخه دي لکه د خلکو نفوس سرمایه داره او غریبو خلکو نفوس یعنی مقصد دا دی چې د سټیټ کلمې څخه د سټاتیسټکس د اخصائي نوم ځکه جوړ شوی دی چې دغه کارونه د اخصائي چې دي دغه دولت یا حکومت مخکې وړي یعنی دا د عام ولس کار نه دی لکه د خلکو نفوس څومره نفوس دی په کوم ولایت کې څومره نفوس دی په کوم کلي کې همدغسې نورو برخو کې دغسې د هیواد په سطحه څومره خلک سرمایه داره دي څومره غریب خلک دي او نور په اصلاحي ډول موږ اخصائي دغسې تعریف کولی شو چې هغه علم چې معلومات راجمع او ترتیب کوي او بیا یې د مربوطه څېړونکو په لاس کې ورکوي تر څو په څېړنه کې ترې ګټه واخلي یعنی اخصائي علم خلاصه هم فهم چې دی معنا یې دغه ده چې معلومات راجمع ترتیب کوي او د مربوطه ادارې څېړونکو ته یې په لاس کې ورکوي تر څو دوی په څېړنه کې یا په خپل هدف شوي موضوع کې د هغې څخه استفاده وکړي ګرانو زده کوونکو که څه هم اخصائي ډېر پراخ علم دی په پوهنتونونو کې د هغې مورد په پراخه کچه معلومات شته خو دا چې دغه د ښوونځي اړوند کتابونه دي معلومات یې محدود دي نو موږ په همدغو معلوماتو باندې بسنه کوو تر بیا مو علم الشه